بسم الله الرحمن الرحیم د شرق رادیو تلویزیون ډیرو قدرمن لیدون کاردون کو السلام علیکم په دې هر روز خوشاله سوکاله اوسئ درن خبر خبرونه د خبرونه کړه زما شال حلیم ورکړل کوم دوستانو موزر سمات سکو پوسنه خبرونه یم به اورم مهمه سره بس کوشل وتا پټوله کې 16 داو د 16 پړه نخنی دي لکه څنګه تاسو په تقریبا شل کال کې چې امریکا د ناټو مشر افغانستان ته راغلی په افغانستان کې تقریبا د روسون سره نظام سره وادي کړی خو متاسفانه شلو کلو په دې روز سره هغه څه چې هغه وادي کړی هغه څه شو خو لکه مرغ بیا هم تقریبا شاوخوا درې کاله وړاندې امریکا خپل ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد د سولې د خبرو لپاره تعین کړ ترڅو طالبان سره مستقیم خبرې وشي په قطر کې څه خبرې وشوې او نهایت کې هغوی یو تړون لاسلیک کړ تېر فبروري کې چې دواړه خواوې به یو بل سره کار لري په عین وخت کې د افغان دولت او طالبان ترمنځ هم د خبرو جریان پیل شو چې ولسونو ترې ډېر زیات هرکلی وکړو توقع ده چې په لنډ وخت کې به یو نتیجې ته رسیږي متاسفانه لنډو بحثونو پاجنده بحث وروسته بیرته خبرې پټه پولاړ دي تازه وضعیت ازاده شي البته طالبانو خبرداری ورکړی دی که چېرته امریکا احتمالا ناسه چې اوس امریکا وایي چې د خپلو هغو تړونونو څېړنه کوي طالبان سره شوي دي که طالبان وایي که امریکا په افغانستان کې پاتې کیږي دوی به په وړاندې غبرګون وښیي همدارنګه بله مسله چې کومه د افغان دولت ولسمشر اشرف غني تازه ویلي چې سولې لپاره فرصت شته هغوی تاکید په دې کړی چې ناټو غونډه کې چې کوم بحث وروسته بحث شوی دی چې البته هغوی خپله د افغانستان د وضعیت ارزونه وروسته د افغانستان په اړه تصمیم نیسي چې دا خپله د سولې لپاره یو فرصت دی بله مسله دا ده چې د پخواني ولسمشر البته د ولسمشر پخواني مرستیال عبدالرشید دوستم وڅنډنه کړې چې باید د افغان دولت کمپلاوی چې په قطر کې په خبرو د پاره تلې خبرو د پاره غوښت وو هغه د باید تم د خبرو میز پرې دی په افغانستان تر ځکه هغوی وایي چې طالبان یو ډول سپکاوی کړی دوی ته خبرو میز پرېښی دی په مملکتونو ګرځي او دوی سره خبرې نه کوي همدغه مسئله بحث کو بحث کله سره دوه درانه شنه کوي یو ښاغلی سید جهان جهاني هم دارنګه حزب الله مداخل دواړه تسلیم شو سلیم شو خیر اوسئ خیر اوسئ مننه یعنی صاحب بلکې به تاسو ته راشو لکه څنګه چې ما اشاره وکړه افغانستان په یو ګنګس حالت کې دی او مبهم حالت کې دی هر روز موږ د بیلابیلو پیښو شاهدان پاتې کیږو په اوس مهال کې تازه بحثونه دا دي چې احتمالا امریکا کیدای شي خپل هغه ضرب الاجل چې د خپل فوزونو د ایستلو لپاره یې ټاکلی وو د مې وروستۍ نیټه البته کیدای شي وځنډي په دغه برخه کې طالبانو تازه غبرګون خود له ساس نظره طالبان دغه غبرګون تر کومه حده پورې کولی شي د امریکا هغه لیدلوری بدل کړي بسم الله الرحمن الرحیم حلیم صاحب تاسو ته او قدرمن میلمه ملاخیل صاحب ته د شرق تلویزیون کارکونکو لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم راځم ستاسو د خبرې په جواب کې چې رښتیا هم په اوسنۍ حالاتو کې زمنګ ولسونه یا زمنګ د ګران هیواد افغانستان ټول ادب ډیر زیات خپه او په تشویش کې دي دا ځکه چې دلته ډیره یو اوږده جګړه چې په هغې کې د نړۍ ابر قدرتونو خپله برخه اخیستې ده روانه ده د نن نه تقریبا 2 کاله کم او زیات کیږي چې دلته روسانو هم خپله څومره چې وسه کېدله هغومره یې تلوپاتې افغانستان ولسونو ته اړولې دي تر څنګ یې بیا دلته داخلي جنګونو او بیا دا د 20 کلونو نه را په دې خوا د امریکا او د هغوی د متحدینو او همدارنګه د ناټو او بیا دغه داخلي جنگونه چې دلته اوس نن سبا جریان لري ډیر زیات زمنګ ولسونه پکې طلب شول پکې مړه شول پکې زخمیان شول بې کوره شول قسمه قسم مشکلات سره مخ شول دا چې کله بیا د سولې خبرې شروع شوې نو موږ ډیر زیات دې ته هیله مندو خو متاسفانه څنګه چې موږ هیله مندو هغه څه ونه شول ځکه په زیاده دي چې جنگ کم شي یو نوې اصطلاح چې هغه د اورکم په نامه باندې راپیدا شوې وه هغې هم نتیجه ورنه کړله او جنگ شدت واخیستلو د جنگ د اور لمبې ډېرې زیاتې پورته شولې په دې کې زموږ ولسونه په بېدریغه شکل باندې قرباني شول او لا قرباني کیږي منتها موږ چې ګورو دلته موږ څو مشکلات لرو چې یو زموږ خپل داخلي مشکلات دي چې هغه نظام پرې او د افغانستان ولسونو پرې اړه لري بل زمنګ په دغه جغرافیه کې چې موږ سیګو په دا منطقه کې چې کوم مشکلات دي هغه نه موږ ډیر زیات زوريګو تر څنګ بیا د نړۍ په سطح چې کوم مشکلات دي هغه د نړۍ د بر قدرتونو خپلې سیالۍ دي د هغوی خپلې مسابقې دي مقابلې دي چې خپل منځ کې شروع کړي دي خو د دې دریو اړخونو نه ټول چې کومه رنج دی هغه زمنګ ولسونه وړي داخلي مشکل دا دی چې زمنګ تاسو وګورئ
زمنګ د نظام خپل حکومت رهبران دي کوم مشران دي دویم سره په یو خلونه دي اکثره وخت سره د دوی په منځ کې مشکلات وي اختلافات وي نو دغه اختلافات د منځ وړل غواړي ا دې لپاره چې څومره کار په کار دي هغه مر کار نه دي شوی زمنګ خپل ولوسونه د دغه مشرانو نه دغه هله کو چرشی دغه خپل منځي اختلافات وي غاړي ته کوي وستاسي وګوري چې د حزب اسلامي مشر اکمتیار صاحب چې کومې خبرې کوي یا جنرال مارشال دوستم چې کومې خبرې کړې دي یا همدغسې صالح صاحب چې کومې خبرې کوي دا په خپله باندې د افغانستان د اوسني نظام مشران او دغه کوم چې رهبران دي د دوی ترمنځ دا معلومه خبره ده چې اختلافات شته دي نو دغه اختلافات بیا دغه اوسنۍ چې کومه حالات پر موږ تاسې په ټولنه کې روان دي د دې لپاره بیا ډېر زیات په زیان تمامېږي تر څنګ په دویم قدم کې منطقه ده په منطقه کې موږ تاسې داسې ګاونډیان لرو چې هغوی په هر وخت کې په موقع کې موږ ته هغه خپله چې څومره ضربه ده یا د هغوی چې کوم هغه د بدنیتۍ نیش دی هغه زموږ ولسونو ته زموږ نظام ته زموږ خاورې ته هغه ضربه ورکړې ده نو هغوی هیڅکله هم نه غواړي چې دلته د یو محکم او مستحکم نظام موجود وي دلته د محکم او مستحکم ولسونه وي دلته د یو جوړ په خپلو پښو په ولاړ افغانستان وجود ولري نو هغوی کله دا غواړي ځکه موږ هغوی سره بنیادي مشکلات لرو تاسې وګورئ دلته پاکستان چې موږ سره په ګاونډ کې پروت دی نو هغوی هیڅکله هم نه غواړي چې دلته د یو داسې نظام وجود ولري چې هغه دې په ټوله معنا باندې مستقل وي هغه دې په ټوله معنا باندې خودکفا وي همچنان که موږ وګورو ایران چې په تاریخي شکل موږ د هغوی سره ډېر مشکلات تیر شوي دي د اوبو مسله ورسره لرو نورې مسلې دي فرهنګي مشکلات دي زموږ او د هغوی همچنان موږ همدغلته نور داسې ملکونه که موږ وښیو لکه منځنۍ آسیا کې هغوی به دومره مشکل ونه لري لکه دوی چې دي خو بیا هم روس دلته بیا هم هغه خپل کوم هدف چې دی هغه نه غواړي چې د لاسه ورکړي ځکه دلته نړیوالې مسلې روانې دي په نړیوالو مسلو کې روسان هیڅ کلم دا نشي تحمل کولی چې په افغانستان کې د امریکا او یا د هغې د متحدینو قواوې موجودې وي دلته د هغوی زه غواړم یو پوښتنه وکړم هغه فشارونه چې طالبانو د ګواښ په شکل امریکا ته کوي یا کله ناکله افغان دولت پیشنهادات کوي فکر کوي د امریکا په پالیسیو کې به تغییر رامنځته کړي داسې خبره ده عالمي صاحب کله چې دا د سولې خبرې شروع کېدلې د دې نه مخکې طالبانو چې کله په قطر کې د سولې دپاره کوم دفتر پرانسته وکړله د هغې نه وروسته بیا د طالبانو ښکاره او پټ سفرونه بعضې ملکونو ته وشول لکه ایران لکه ماسکو لکه بعضې نور دغسې چې دا به د مطبوعاتو نه موږ اورېدل نو هغې د طالبانو رسوخیت په سیاسي او په نظامي ډګر کې لوړ کړلو نو بیا د هغې نه وروسته دلته ډېرې سترې سترې حملې وشولې لکه په کابل کې په گرین ویلج باندې یا په باګرام باندې یا په همدغه شان ته په د کوم ولایت کې د امریکایانو یو ډېر یو جاز نسکور شو چې په هغو کې د دوی ډېر قوي خلک د منځه لاړل په کابل کې په وزیر اکبر خان کې په امریکایانو باندې حمله وشوله نو د دغې حملو نه وروسته نو امریکایان د صلح چې کومې خبرې وي دا چټکې شولې د هغې نه مخکې هم شروع وي نو دا موضوع داسې یو شکل ته واوښتله حلیمي صاحب چې دا جنگ مخکې دومره شدت نه درلودلو او جنگ یو څه ناڅه د امریکې او یا مثال د پاکستان په خوښه څرخېدلو خو یو وخت دغه جنگ د دوی د خوښې نه انحراف وکړي او ډېر یو بل شکل یې غوره کړي نو دا کاینده کې دا مسله ورانه شي عالمي صاحب دا معلومه خبره ده چې دلته به جنگ نه بلکې نړیواله جګړه ونخلي ځکه په ښکاره باندې روسان اوس دلته مداخله کوي هغوی وایي چې په افغانستان کې باید موقته اداره رامنځته شي نو هغوی دلته بې تفاوته نه پاتې کیږي طالبان او د افغانستان سیاسیون ځي په ماسکو کې ناستې کوي هغه مملکت چې په هغې کې هغوی سره زموږ تقریبا دلته په کلونه کلونه جنگ پاتې شوی و خو دا چې اوس هغوی راضي فکر نه کوي جهاني صاحب دغه مسئله تر شا به امریکا یو اراده ولري په اصطلاح د امریکا په اشاره به دا کارونه ترسره کیږي که چېرته امریکا ونه غواړي قطر به دغه چانس یا دغه فرصت برابر کړي چې طالبان لاړ شي روسیې ته لاړ شي ایران ته لاړ شي یا د سیمې نورو هېوادونو ته لاړ شي امریکا خو معلومه خبره ده چې په نړۍ کې یو ستر سیاسي او اقتصادي او نظامي لوبغاړی دی هغوی دا اوس دا لوبه داسې تعقیبوي او بررسي کوي چې که تاسې وګورئ هم یې زموږ نظام په خپل اعتماد کې اخیستی دی او هم یې طالبان
ګوري چې په کومه کې د دوی خیر دی او څنګه کولای شي چې هغه خپل منافع یا هغه خپل د دوی چې کوم اهداف دي هغه نړۍ مننه کوو جهاني صاحب وختونه ملاحظه صاحب سره شریک کړو خاص نظر ملاحظه صاحب لکه سم جهاني صاحب اشاره ورته کوي امریکا دواړه خو یو څنګ ته دولت او بل څنګ ته مخالفین دولت دی طالبان دواړه بغي کینی ولې دوی ته اشاره کوي تاسو سره یو ته اشاره کوي تاسو سره وضعیت تقریبا ترنګل دی هر ورځ موږ د لزګونو جنازو شاهدان پاتې کیو کار طرف ته مړ کیږي افغانان دي که طالب مړ کیږي م افغان دی او که عسكر مړ کیږي افغان دی ضرر افغانان ته رسیږي ستاسو نظر د امریکانا پوڅ محل کې څه ته مکیدل شي هغه څه مثلا افغانان غوړي هغه څه په اصطلاح باندې ولوسونو غوړي فکر کوي هغه امریکا هغه نوی حکومت چې په اصطلاح باندې اوس محل افغان دولت هم لري طالبان پر لپسې وسنه کوي چې د تیر کال د ترامپ سره کوم تړون هغه کړه هغه به عملی شي او دولت مرته جو ځل بیا کتنه تی وشي ته مڅ کېږي حلیمی صاحب تاسو ته درون مشر جهانی صاحب ته د شرق رادیو تلویزیون درنو لیدونکو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم جناب حلیمی صاحب کومګ او تاسو ګورو دلته د امریکای راتګ ز په دا پدې نه منم چې امریکا دی د افغانانو د خیر لپاره افغانستان ته راغلی او دلته د افغانانو لغم مړو او د افغانانو د ژوند خوندیتوب لپاره امریکا دلته نه راغلی او هغه په دې دلیل نه درغلی چې هغه امریکا چې کومې ژمنې نړیوالې ټولنې سره او یا د افغانانو سره کړې وي چې موږ به تاسو ته ښه حکومتولي او امنیت او تروریزم او یا د القاعده شبکې له منځه وړل د دې لپاره راغلي و هغه یې سمونه کړل د هغې موږ او تاسو مثالونه لرو چې هغه مخکې چې څومره و د هغې دوه چنده شو نظام هم په فساد کې هغسې دی او په مواد مخدر کې هم لومړی مقام او دویم مقام او خ حکومت ولیم دغه سی او تجهیزات چې هغه دوی کوم جمعنه کړو چې زمنګ به د افغانستان وردو تجهیز کوو او د افغانانو ژوند به هوسا کوو دا د دې لپاره نه راغلی دوی د خپل اهداف لپاره راغلی نن د ستاسو د خبرې په جواب کې نن چې امریکا کومه لوبه شروع کړې ده چې هم جهانی صاحب مرته اشاره وکړه چې دوی په سیمه کې هم سیاسي او نظامی قدرت چې لري دغه لوبه داسې ترسیم کړې ده دوی غواړي چې په خپل نه په معنی کارو کې هم طالبانو ته نن چې دا طالبان په کم موقف کې دي دا موقف دوی ته امریکا ورکړی دی دغه سیاسي کم بصیرت چې دوی وس لري هغه سیاسي موقف چې په نورې نړۍ ته او یا د هیوادونو ته سفرونه کوي دغه موقف ورته امریکا ورکړه که چېرته دغه موقف ورته امریکا نه وي ورکړی نن طالبانو په دغه سټیج خبرې نه شوی کولی نن طالبان ته دا زمینه مساعده نه وه چې دوی د روسیې ته لاړ شي دوی د ایران ته لاړ شي او دوی د نور د سیمې هیوادونو ته لاړ شي یوازې پاکستان او د پاکستان ته پاتې وو په دې باندې ټول افغانان هم قانع وو چې دغه ډله چې ده دا د پاکستان لخوا حمایه کېدله او تقویه شوله او بیرته د افغان حکومت په مقابل کې او د امریکا په مقابل کې جګړې ته شروع وکړله نن چې طالبان دلته د روسیې د مایک نه او یا د روسیې هغه خاص استازی د دوی یو قسم ته ملاتړ کوي چې طالبان یو منل شوې ډله ده طالبانو ته باید دغه سیاسي قدرت کې ځای ورشي یا د موقت حکومت خبره کیږي دا ټول هغه څه دي چې د امریکا وکړل اوس ګټه د امریکا په څه کې ده ګټه د امریکا په دې کې ده چې که چېرته امریکا خپل هغه اهداف دواړه په لاس کې نیولې دي که چېرته د امریکا هغه غوښتنې چې افغان حکومت ته کله فشار په شکل وایي چې دا غوښتنې مې منې که چېرته دوی وایي چې نه هلته طالبانو ته یو قوت ورکړي وایي چې دا ډله خوښته دی دا درته په مقابل کې راولم که چېرته طالبان نه منې دلته بیا هغوی یو خبره کوي اوس تېره ورځ ګوره دوی وایي چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر وایي چې موږ به په هغې تګلاره باندې بیا د سره غور وکړو هغه کومه هوکړه چې ده په دا به د سره وار طالبان ته ډول خبرداری دی یو رقم خبرداری دی دلته بیرته ګوره د ناټو دفاعي هغه وزیران چې دي هغوی یو بله ورځ په غونډه کې وایي چې که چېرته طالبان په افغان حکومت باندې حمله کوي او یا د په امریکایانو باندې په داخل د افغانستان کې حمله کوي موږ به ځواب ورکړو موږ یې ځواب ورکوو دا بل ورځ د ناټو هغه دفاع وزیران سرمشیزه کې دا خبره شوه جو بایدن هم نوی ولسمشر دی دا غیم ګوره دا غی خبره ته کوو راغوی چې موږ په سیاسي هوکړه باندې هغه باندې باور لرو چې باید دغه معامله چې د ډیپلوماټیکو لارو حل شي کله چې موږ دغه ټولې خبرې وار زو دلته خبره د شخصي ګټو ده نه د افغانانو د ژوند د خوندیتوب او د افغانانو د پاره د امنیت او سوکالۍ راوصلو موږ څه وایو موږ د افغانانو په صفت باندې زموږ غوښتنه څه ده او موږ د خپل افغان حکومت نه څه وایو موږ وایو چې راځي دا د جنرال دوستم چې کومه خبره کړې ده زه خپل هم په دې باور یم زه هم چې راځي که چېرته دا خلک موږ سره خبرې نه کوي دا زموږ په خوله نه دي دا هغه زموږ پلاوی چې کوم په قطر کې ناست دی دا یو قسم ته افغان حکومت ته سپکاوی دی
دوی راځي په طالبانو باندې هغه داخلي فشارونه زیات کو هغه په دې معنی مانی منګ په داخل کې اجماع رامنځته کو دا که څوک وایي چې په داخل کې اجماع شته نشته جهاني صاحب ورته اشاره وکړه زمنګ حکمتیار صاحب د موقت حکومت خبره کوي بیرته جنرال دوستم ورته په مقابل کې راپاسي کې هغه ورته هغه خبره کوي ته احمد نور ورته راپاسي کې دا ټول د جګړې خبرې دي دا ټول د افغانستان د ورانور خبرې په دې معنی به موږ نه خوشحالي ګوزنې ډلې ټپلې خوشحالي کې چې حکمتیار صاحب ته جنرال صاحب دوستم ځواب وي او جنرال صاحب دوستم ورته ځواب وي او هغه ورته د جګړې اختار ورکړه یو بل ته د جګړې اختار دی او دوی د جګړې جګړه په چا کوي جګړه په موږ افغانانو کوي طالب چې نن په دغه کم سفرونه کوي یا دوحې ته ځي او دوحه کې دي او یا روسیې ته ځي او ایران ته ځي او نور ملکونو ته سفرونه کوي زه د دوی جنګیالیو معنی کوم هغه جنګیالي چې اوس عملاً په د افغان ځواکونو سره په جګړه بوخت دي او دلته افغانان وجنی دغه جنگیالی چې د طالبانو دی دام افغانان دی او د دې خو چې دی دام افغانان دی دغه خلک دواړه خواوي چې دی دا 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 په صحیح معنی باندې افغانان نه دی هغه ځکه افغانان نه دی زمنګ پر رهبرۍ کې څوک چې دی دا کورونه په امریکا کې دی دلته راغلی تجارت د پاره په افغانستان کې خپل ګټو د پاره راغلی دی خپل سرمایه ډېرې او هغه انتقالي کنن ګډوډي شول دوی به سره د خپل بچو بیا په اروپا کې ناس یلته به آرام ژوند کوي ممدغه سید طالبانو مشران د طالبانو مشران یا په کوټه کې دي یا په قطر کې دي یا په پاکستان کې دي هغه عرب ژوند لري وجل کېږي څوک دغه جنگیالي زه دغه جنگیالي ته وایم چې راځه دغه خلک چې تانه استفاده کوي لک فکر وکړه ځان سره لک فکر ځان سره وکړه چې ته څوک وژنې او د څه لپاره وژنې کچیر د مسلمانۍ خبره شي د جهاد خبره شي الحمدلله موږ افغانان نه 90% په افغانستان کې خلک مسلمانان دي نه نوی فیصد خلک چې مسلمانان دي موږ ته اسلام طالبانو نه دی راوړی د طالبانو یا شل کاله مخکې یو پنځه شپږ کاله نظام هغې نه مخکې موږ مسلمانانو موږ د روسانو سره جهاد کړی دی هغه جهاد موږ ته طالبانو نه دی ښودلی هغه جهاد موږ ته یو ډول ارزښتونو ته اشاره کوي ملاخل صاحب مثلا د امریکا راتګ دلته د هغوی نظام ړنګول په اصطلاح باندې هغوی ځان ته یو ډول مشروعیت ورکوي په دغه برخه کې چې خپل نظام د هغوی جوړ نظام و که طالب سړول ژوند کول سړول اداره کول هغوی خپل چارې مخ ته وړلې امریکا ته اړتیا نه وه چې هغوی کې مداخله کړي هغوی خپل دغه که څه هم ظاهرا افغانان طلب کېږي دغه پروسې قرباني افغانان دي موږ په ټوله کې اشاره ورته وکړه چې هره ورځ افغانان مړه کېږي خو لیکن هغوی خپله جګړه د امریکا سره اعلان کړې اوسمهال چې کوم هغه پالیسي چې دوی ټاکلې د دولت سره چې خبرې نه کوي او څنګه او څنګه هغه مسایل په ټوله کې دوی وایي چې زموږ مدعي امریکا دی او که امریکا نه وي موږ دلته خپله جوړړي سره رسېږو ستاسې انګېرنه څه ده زه هم همدغه په دغې کې ورسره زه موافق یم زه ګورو که موږ او تاسو د شل کاله مخکینی طالبانو نظام وګورو د هغې حکومت وګورو هغه وخت کې چې حکومت و علمي صاحب موږ دا منو چې هلته فقر و هلته بېکاري و ولې آرام ژوند مو لرو هلته فساد نه و هلته رشوت نه و هلته ډېر د خلکو ژوند خوندي و هغه نظام هغه حکومت چې کوم د طالبانو و صحیح ده چې هلته سوکالي وه هلته آرامي وه دی امریکایان راغله او دغه نظام یې ړنګ کړو موږ زه خپله د یو افغان په صفت باندې د دغې کار ما مخکې ویل چې امریکا دلته د خپلو اهدافو لپاره راغله دغه روغ نظام یې روغ حکومت یې زموږ چپه کړه او دلته نوی حکومت راغی نوی حکومت کې د دوی د امریکا غوښتنه هم دا و چې موږ دلته افغانانو ته هوسا ژوند برابر او هغه خو برابر نه کړ د امریکا سره خو دې هوکړه وکړله امریکا خو درته وویل چې زه وزم نو چې امریکا سره دې هوکړه وکړه نو بیا افغانان ولې وژنې خو ته د چوکۍ وږې ته د قدرت دپاره جګړه کېدو موږ وایو چې د افغان په صفت مانې چې راځه د قدرت لپاره جګړه مه کوه جهاد چې دې کوو بلکل لبیک جهاد دې هغه په هغه امریکایانو سره چې دې څه وو هغه دې وکړل هغو خو د سر مسوده لاسیک کړه هوکړه دې ورسره وکړه چې زه وزم نو بیا د افغانانو وژل په څه معنی مانی ګوري دلته یو د افغانانو د وجلو خبره ده یو د قدرت خبره ده دوی چې دا نن چې کومه جګړه کوي زه په اصغر دویم چې دا د قدرت جګړه ده دا دوی د قدرت لپاره جګړه کوي ابل ورځ موږ یو مولا صاحب راپاڅیږي هغه ما او بلکې د افغانستان کې 15 میلیونه نفوس ټول خلک ګنای کبیره کې حسابوي چې دا خلک په ګنای کبیره کې اخته دي څوک چې په نظام کې دی څوک چې د نظام ملاتړی دی من وایو چې راځي د دغه مولا د دې خو چې د ازما بل مولا دی هغه وای چې نه دغه مولا چې دا کومه خبره کوي دا غلطه کوي دا چې د دې مولا خپل هغه شخصي ګټې په خطر کې دي که شخصي ګټې په خطر کې نه وي پرون پورې دا نظام برابر وو نن او امدل ته ژوند کې دمدې نظام د قوانینو لاندې ژوند کې امدل ته تاغه څه چې خوري څه چې سکی دادم د دمدې نظام د برکت دی د حکومت له برکت دی کچرته دا حکومت او دا نظام نه وي تا دا غ کولې شو نه دي شو کولې دلته خبره د شخصي ګټو د قدرت د جګړه چ روانه ده وس چې کومه جګړه د طالبان کې د قدرت جګړه ده زمنګ به هم خپل خبره تر ازم چې زمنګ غک پاغه جنگیالو یماندې چې هغه عملن جګړه کوي وس راځي او افغانان وجل کې تاسو خو پرون هغه ویډیو موږ او تاسو ولیدل دا کم جهاد دی
رادیش یو عالم دی راشی کی دینی د دې مرګ دی ماته طالبان د خپل بغاړه نه اخلي ملاقات سبا غوتلی دا کې جداد افغان دل استخباراتي ادارې په دې برخې خېلې دي هغه اس کلن تر سو پر تایید کړند خو څنګه روسي هدفي وژنې سمره شوې دي د طالبان وایي زبیل مجاهد چې خبرې کړې دي طالبان نور درسونه کوم بحثونه شوې دي هغه هم ردی او په اصطلاح کله کله په اصطلاح غندلې دي دغه سی پی چې هغه کې ژورنالیست وژل کیږي قومي مشر وژل کیږي عالم وژل کیږي یعنی د یو ډول داسې حالت کې موږ چې ګنګس حالت کې سړی تصور نشو کولای دا وضعیت سره روان دي مې هم تاسو راځم خو زه په همدې طبقه ته ځم دا د ټوپک د وګي خکته کې دا د جګړه نه کې بیا به زه حکومت مانی وکم چې دا وسته کې دا د ټوپک خکته کې چې زما تخپل مدعي معلوم شو ټوپک د پوګا کړي دي جګړه د شروع کړي دا د ټوپک کې دی یا بسم الله بیا به موږ حکومت مانی وکو چې وز ذاته کې نړۍ منډه کو راځم تاسو ته بیا هم جهاني صاحب په دغه برخه کې د افغان دولت د ولسمشر موقف څنګه ویری مثلا هغوی تازه ویلي چې سول لپاره فرصت ته په ځانګړې توګه لکه څنګه چې مخکې اشاره وشوه د ناټو سرمشریزي روسي ناس ته په اشاره چې هغوی غواړي بحث وکړي د خپلو پاتې کېدلو یا د خپل حضور په هکله په افغانستان کې هغوی خپله وچې دا یو ډول په اصطلاح فرصت دی افغانانو دپاره طالبان دپاره یا مثلا په ټوله کې افغانانو ته فرصت دی باید کار وشي ستاسو نظر خپله د ناټو دغه موقف تر کومه حده پورې د سول لپاره یو ښه فرصت ګڼلی شو علمی صاحب یو خو دا ده چې موږ خو په الحال د یو ولس د یو نماینده په صفت هر هغه کار چې هغه دولت کوي یا ناټو کوي یا بل څوک کوي چې ولس ته پکې خیر وي موږ د هغې نه مننه هم کوو تایید هم کوو او هر هغه کار چې هغه که دولت وي که طالب وي که ناټو وي که بل څوک وي چې زموږ د ولس پکې خیر نه وي موږ یې ردوو موږ د هغې خلاف هم یو دا چې اوس ناټو کوم دریز غوره کړی دی زما په خپل نظر د ناټو به د امریکایانو سره ډیر تفاوت نه وي ځکه چې د ناټو په کوم ائتلاف چې دی په دې کې غټه ونډه دا د امریکایانو ده خو امریکایي خپل سیاست ما مخکې درته وی چې په څو برخو ویشلی دی هغوی د نړۍ دپاره ځانته پالیسي لري بیا د آسیا دپاره ځانته پالیسي لري بیا د اسلامي نړۍ دپاره ځانته پالیسي لري نو بیا په هر برخه کې هغوی بیا خپل لنډمهالې او متوسط مهالې اوږدمهالې پالیسۍ او پروګرامونه لري نو دا چې ناټو وایي تر اوسه پرې موږ دا پرېکړه نه ده کړې چې موږ پاتې کېږو موږ به حالاتو ته په کتو خپل دریز مخکې وړو نو دلته خو چې اوس موږ ګورو وضعیت مخ په خرابېدو دی بل حال مخکې تاسې خپلو خبرو کې اشاره وکړله چې ولسمشر نظر ته تاسې په کوم نظر ګورئ ولسمشر نظر په خپله باندې به ځکه بد نه وي چې هغه هر وخت د صلحې دپاره غږ پورته کړی دی خو منتها مشکل دا دی چې ولسمشر هم د داخلي کړیو لخوا انحصار دی موږ چې ګورو هغه خبرې چې ولسونه یې کوي یا ولسونه یې غواړي هغه ولسمشر ته په صحیح معنا باندې نه رسیږي او یا ولسمشر دلته د ولسونو سره کم چې د پرزوونه په ولسونو لري هغه د هغه لخوا نه ولسونو ته نه رسیږي زه په دې باوري یم چې هیڅکله به هم دا ولسمشر ونه غواړي چې یو ولایت ته د والي د پیسو په مقابل کې لاړ شي یا د یو کومندان د پیسو په مقابل کې خدا خدا هغه نه بیا راوروسته چې کومې کړې دي ولته ځای په ځای شوي دي هغوی دا کار کوي دا د ولسمشر مجبوریت دی که د هغوی په اصطلاح باندې غفلت دی په دغه برخه کې تاسو د اشارو که سره دی چې هغه نه غواړي پوری ټکه چې ډېرې ملاحظې شته دی او خلک انتقاد هم کوي چې مقررې د پیسو په واسطه کېږي په دغه برخه کې لومړی مسؤول کس په توګه ولسمشر مکلفیت نه لري ولسمشر خو دلته یو مشکل موږ او تاسې عالمي صاحب لرو چې هغه ولسمشر دلته په افغانستان کې چې راغلی دی دی کوم داسې ګوند او تنظیم او داسې ډله ټپله نه لري خو هر څوک چې راغلی دی او د ده سره چې په څنګ کې ولاړ دی ده ته یې داسې یوه برنامه ورکړې ده چې په هغې کې هر څه ګل ګلزار دي که امنیتي برنامه ده او که هغه په اصطلاح سره ولسي برنامه ده یا انکشافي برنامه ده نو دی داسې فکر کوي چې دا به حقیقت وي په منځ کې داسې مسله نشته دی که سبا ته ولسمشر په دغه موقف کې نه وي دا دلته مثال د یو ګوند او یا د یو ټیم رهبریت مسؤلیت په غاړه واخلي نو دغه نیمګړتیا د دې لامل شوې ده چې اوس هر څوک لګیا دی د خپل ځان دپاره یا د خپل جیب د ډکوو دپاره د ولسمشر د اوسني اعتماد نه استفاده کوي تاسې باور وکړئ چې د پارلمان ته چې کوم وکیل صاحبان لاړ دي دې کې نیم هم په خپلو رایو نه دي لاړ
دا ټول د ارګ باز نورو مامورینو لوړپوړو چارواکو دا سوداګانی کړی دي او په هر ولایت کې د پیسو په مقابل کې وکیلان انتخاب شوی دي او هغه راغلی دي. دلته ولسونه ډېری ګیلې لري، ولسونه ډېری غوښتنې لري، لکه څنګه چې ملاخیل صاحب اشاره وکړله پرون چې دا کومه واقع شوې ده. تاسې وګورئ په هغه کې د ولس یوه خور او د ولس ماشومان د هغوی هغه جړه او غوغا ټوله نړۍ وجړوله. همدغه شان ته تاسې راشئ ننګرهار ته، اوس په ننګرهار کې د مونږه دغه یو قشر چې رکشوانان دي دا تاسې وګورئ چې د دوی څه حالت دی. روزانه په دوی باندې دغسې نوي نوي پروګرامونه نوي نوي پالیسۍ پلي کیږي چې دا خو د ولسونو نه راغلي دي. یو خو دا ټول هغه خلک دي چې په ولسونو کې د نامنۍ څپې ووهل راغلل ښار ته، خو یو څو کاله مخکې دوی هغه نورې رکشې واخیستلې پاکستانۍ، هغه په 1,00,000 روپۍ واخیستلې، بیرته یې په 10,000 او په 15,000 او په 8,000 روپۍ خرڅې کړې. یو خدا تاوان شو. بیا ورباندې وي دا داخلي تولیدات دي، دا سټیرنګي رکشې واخیستلې، هغه چې پې خرڅې کړې بیرته د هغې اسناد پې جوړ کړل، په 3,00,000 روپۍ رکشه واخیستله، په 1,00,000 روپۍ اسناد. بیا وي دا په ښار کې بندې دي او دوی په ښار کې رش اضافه کړی دی. خدا بل تاوان شو ولس ته. بیا وروسته نو هندي رکشې راغلې وي، دا ډېرې عصري او ښې رکشې دي. نو هغه چې کله خلکو واخیستلې وي دې ته اوس اسناد جوړ کړئ، نو هغه په کلدارو په افغانۍ کېږي، نو هغه به په ډالر واخلي. ډالر دې مونږ د ولس سره چیرته دي؟ ځکه دوی خو په کلي کې ولس کې ورته پټي خرڅ کړل، خپلې غواګانې ورته خرڅې کړلې، په قرضې پیسې راواخیستلې، په هغې بیا ډالر کړل، بیا د کورونا څپو ول، بیا دا رکشې پې واخیستلې. نو بیا هغه رکشې اسناد یې پې جوړ کړل. د اسنادو نه وروسته نو بیا وی چې دې کې د نامنۍ پیښې کېږي، بایومتریک یې پې وکړې. د بایومتریک نه وروسته اوس ورته وایي چې تاسې دا شاته د پردې سپینې ولګوئ. د هغې نه وروسته یو بل شرط یې دا پې کېښودلو چې تاسې یو طرف ته پنجره ولګوئ. نو دې نه به وروسته څه کېږي؟ مونږ وایو چې داسې کویدات پې رامنځته نه کېږي چې دا د رکشوانانو نه خدا ناخسته سترګې ونه باسي چې تاسې په یوه سترګه باندې نوره به رکشواني کوئ. ځکه د حالاتو ته چې مونږ ګورو وضعیت بلې خواته روان دی. نو خدای دې پکې خیر واچوي. ولس ډېر زیات خپه دی په دې شکل نه کېږي. دوی د خپل کشپي ارګانونه کوي کې تاسې وګورئ په ننګرهار کې دا اوس چې کوم قومندان راغلی دی، وضعیت د ننګرهار د ولایت د جلال آباد د ښار مونږ چې ګورو په دې نن سبا کې ښه دی، بد نه دی نسبتا. خو که چېرته داسې وشي چې دا کار نمایشي وي، بیا هم ولسونه په دې باندې بسنه نه کوي. خو مونږ د ولایتي ادارې نه دا غوښتنه کوو چې دغه پرېکړې تاسې کینئ. دلته پوی پوی خلک شته دی، د امنیت په برخه کې د هغو نه مشورې واخلئ. دا د رکشو والا نور مه تنګوئ. موټر سایکل خو مې بندې کړلې، په لکونه په سلهاو تجاران د هغې زیان ولیدلو، خلکو ډېر تکلیفونه ولیدل. اوس د رکشو مسله راغله، د رکشو نه به وروسته بیا که په موټرو کې مشکل پیدا کېږي، اوس خو دا اختتاب په رکشه کې نه کېږي، خو اکثره په همدغه نورو عصري موټرو کې کېږي. په دا به څنګه کېږي؟ اصل کې مسله دا ده چې دې دپاره بنیادي کار پکار دی، کشپي ارګانونه قوي کول پکار دي. تاسې باور وکړئ چې همدغه دمنګه کشپي ارګانونه که درته ووایم چې یو طرف نه درته خبر کوي چې درته مشکل دی، بل طرف نه در باندې تور لګوي چې په تا کې مشکل دی. اوس مونږ حیران یو چې دوی پوهېږي نه که دا پرېکړې ټولې دوی د خپل ځان نه کوي. مونږ سره دغه سیاسناس شته دی چې دوی علمي صاحب تا ته خبر کوي چې تا ته د پلانکې ډلې نه مشکل دی، ځان وساته. بیا بیرته د ته وروسته د هغې نه مخکې داسې خبر هم درته کوي چې ته د پلانکې ډلې سره ارتباط لري. نو مونږ دلته ګنګس یو. دوی دي په دې خپلو ادارو کې داسې خلک ځای په ځای کې چې هغو سره د ولس قدر وي، د مشرانو قدر ورسره وي، د جرنالستانو قدر ورسره وي، مسلکي خلک واوسېږي، دا ولس په ځان باندې راټول کړي. همدغه ولس ته چې قرباني ورکوي، دغه اردو کې په دغه پولیسو کې د همدغې ولس بچیان دي، همدغه ولس د چې هم دوی تشویقوي. خو منتها دوی په هغه خپلو خپلوانو نه غیر، دوی هغه د خپلو انډیوالانو نه غیر، که ولایتي اداره ده که امنیتي ارګانونه دي، د همغې نه غیر بل کار نه کوي. ځکه دا ورځ تر بلې نامنۍ اضافه کېږي، د ولس او د دولت تر منځ واټن اضافه کېږي. نو مونږ د دولت نه، د امنیتي ارګانونو نه دا جدي غوښتنه ده، همدارنګه د دولت د مخالفینو نه، د طالبانو نه هم دغه غوښتنه ده چې د ولسونو سره دې په خپله رویه ښه کړي. دوی که هر څه کوي، مونږ ولس که چېرته طالب داسې یو کار وکړي چې هغه ولس ته پکې خیر وي، مونږ به یې تنه په مطبوعاتو کې مننه وکړو چې ولس ته پکې ضرر نه وي، دوی داسې پالیسي او برنامه جوړه کړي. او که خدا ناخواسته دا اوسنی حالت چې کوم روان دی، دا چې هر ځای کې مر کېږي، خو معلومه خبره ده چې په جنگ کې طالب د دولت سره مخالف دی. او څوک چې دولت ته نیمګړتیا پیدا کېږي، د دې پړه ټوله د طالب په غاړه غورځېږي. اړی منه کو راخل صاحب، راځم اصلي موضوع ته چې هغه د سولې برخه کې انعطاف دی. ټول نړیوال داخل کې غوښتنه ده چې دواړه خواوې انعطاف کړي، دولت هم انعطاف کړي او طالبان هم انعطاف کړي.
دغه وضعیت ته په کتو دغه څو میاشتو کې چې کله قطر کې طالبان او افغان دولت سره خبرې شروع کړې دي، هیڅ لورې هغه سې انعطاف لکه څنګه چې غوښتنه کېږي تیار نه دی. په ځانګړې توګه کله چې د نظام نه غوښتنه کېږي د موقت ادارې په توګه په اصطلاح باندې که نړیوال دا خبره کوي که طالبان دا خبره کوي که په داخل کېږي، هغوی وایي چې هېڅکله دغه امکان نشته چې موقت ادارې ته لاړ شو. په عین وخت کې طالبان هېڅ انعطاف نه ښیي، په اصطلاح هغه څه چې هغوی تعهدات کړي امریکا سره کړي دي، خو په دې خبرو کې لږ تر لږه خبرو میسته کېږي. تقریبا شاوخوا دوه درې میاشتې کېږي زموږ د افغان دولت په اصطلاح باندې نمایندګان د قطر کې پراته دي، هغوی ناست دي لیکن هغوی په سفرونو بوخت دي. دواړو خواوې تقریبا یو بل ته داسې چنه وهنه کوي، حضور ښیي یو بل ته. هېڅکله ظاهرا ناماده نه دي په اوس مهال کې چې هغوی د سولې لپاره کوم حرکت کړی چې ولسونه هیله من شي. ستاسو نظر دغه انعطاف څومره مهم ده، کومې برخې دي چې باید په واقعي توګه دواړو خواوې ترې لکه صرف نظر شي او سولې ته زمینه برابره شي؟ ډېره ښه مسئله ته اشاره وکړه عالمي صاحب. دغه د طالبانو کله چې دغه مذاکرات شروع شي دي، دغه څو پړاو مذاکرات وشو، طالبان د هغه اول سر نه تر اوسه پورې په هماغه خپل دریځ باندې ولاړ دي، هېڅ انعطاف نه دی کړی، هغوی هېڅ شاتګ نه دی کړی. یوازې افغان حکومت چې دوی بار بار غوښتنې ومنلې، که هغه د بندیانو غوښتنې وي، که هغه دوی ویل چې موږ تاسو سره خبرې نه کوو، ول امریکې سره کوو، هغوی سره وکړي، هوکړه لاسیک ټو مسوده وشول او بالاخره دې ته بیا خبره دا شوله چې موږ بس تاسو سره خبرې کوو. دغه دی اوس دام یو قسم ته انعطاف دی چې د افغان پلاوی اوس په دوحه کې ناست دی او هغوی قرار چکرې وهي او سفرونه کوي، هغوی خپل هغه هوسا ژوند دپاره ګرځي، هغوی ته موقع برابره شوې ده او دغه خپل موقف نه په استفادې باندې سفرونه دي او کوي. د هغوی خپل بچي او خپل زامن خوندي دي، د هغوی د دلته چې دا افغانان دي د دې قصه کې نه دي. نو انعطاف افغان حکومت کړی دی، ولې طالبانو نه دی کړی؟ که موږ دا ووایو چې څه باید وکړي، دا خو د ټولو ته واضحه خبره دا ده چې زموږ بلکې د ټولو افغانانو یوازینۍ غوښتنه هم دا ده چې راځئ طالبان یې وایي او که هره ډله یې وایي، هر څوک یې وایي، تر شام چې هر څوک یې هغې پسې هم نه ګرځو چې تر اوسه پورې چا سپورټ کړی وي، د چا ډله وایي، چا راپاڅولی او چا تقویه کړی، چا تجهیز کړي، هغه هم سره نه کوو. راځئ موږ وایو چې نور د افغان وژنه بس کړي، او د افغان وژنه افغان حکومت ورته هغه د خپل لمنه غوړولې ده چې راځئ سره کینو. دا خو بیا اله معلومیږي چې کله هغوی مخامخ میز کې سره کینو چې دوی څه غواړي. دوی موقت حکومت غواړي، نظام کې شریکېدل غواړي، حکومت غواړي، دوی قدرت غواړي، دوی څه غواړي؟ ځانګړي اشاره موجود وي، مثلا په شوروي کې البته روسیه کې د طالبانو شمېر استاد غوښتنو کړي ولسمشر غني د څوکۍ پرېږدي. دا یو غوښتنه چې هغوی تقریبا بغیر مستقیم توګه رسنیو ته راووتله. یا مثلا روسیه نن طالبانو د موقف نه هغه موضوع نه خبره کوي چې په افغانستان کې د موقت ادارې رامنځته شي، دوی یو غواړي په سیمه ییزه غټه غونډه هم جوړه کړي په همدغه مسایلو بحث وکړي. څه فکر کوئ تاسو؟ موږ هم همدغه وایو چې موږ وایو چې دغه خبرې چې تاسو په روسیې په میز یې کوئ او یا د بل چا د مایکروفون نه کوئ، راشي دا د افغانانو سره دغه کم چې مذاکراتي ټیم دی دوی سره مخامخ کینی، دوی سره دا خبرې مطرح کړي، دوی ته قینات ورکړي، دوی به تاسو ته قینات درکړي. که چېرته تاسو په دې باندې سره قینات وکړي چې موقت حکومت دې راشي، ګوري که د ولسمشر په استعفا باندې وایي تېره دوره کې موږ د ډاکټر صاحب نجیب د دغسې یو پیښې شاهدان و، هغه استعفا وکړله، څه شی رامنځته شو؟ بیا داخلي جګړې وي. موږ په زوره دغه یو حکومت چې لرو دغه نسبي، موږ دا نه وایو چې موږ د دې حکومت نه 100% راضي یو، په دې باندې ملاحظات لرو، ستونزې او مشکلات شته دي. ولې دا څه چې لرو په کول کې، یو د حکومت خبره، یو د نظام خبره. موږ چې دا کم نظام لرو، موږ وایو چې راځي دا نظام نه ړنګو. اشرف غنی دی او کار څوک دی، دا یو پرد دی، دا به نن یو کال دوه بیا پاتې، دا به سبا لځي بل به راځي. که ملا برادر د دې وړتیا لرله او د افغانستان کې خلکو دا خو خو خرابه شي، ملا برادر به د افغانستان رئیس جمهور شي، موږ به ورته لبیک ویو. دا خبره که دا دومره لاسرسی خو به نه چې غاړه کې ورته ګلان واچو، خو د دې ځای نه به ورته مبارکي ووایو چې مبارک دی شه. موږ یې منو په سر سترګو، خو دا په هغې وخت کې کېږي چې موږ کله مخامخ کینو. زموږ مشر جهاني صاحب ناست دی کله کله دا جرګو مرکو کې، دا خبرې چې د دوو خلکو ترمنځ وي، دا چې سره کینی هغه منځ کې جرګمار د دواړو خبرې واوري، نو بیا هغه جرګمار ته ډېر ښه فیصله کولی چې اوس څه وکړو، کم یو لږ وروسته کړو، کم یو باندې لږ تاوان ورواچو، کم یو د دې خپلې خبرې نه تیر کړو، هغه ته قینات ورکړو. دا په هغه ځای کېږي چې دوی میز ته کینی. کله چې ته میز ته نه کینی او ته ځې خپله ستونزه هغه چاته وایي چې هغه د حل کولو صلاحیت نه لري. اوس روسیه خو د ستونزې د حل کولو صلاحیت نه لري، نه امریکا دا صلاحیت لري چې راځي شي او ولسمشر ته دې وایي چې ته دا چوکۍ پرېږده او ځه. صحیح ده، فشارونه به وارد کړي، فشارونه سرمنو خو، ولې دلته په مقابل کې افغان حکومت هم دغه فشارونو ته نه تسلیمیږي. اوسه پورې هم ورته نه دی تسلیم شوی. دا څه چې کوي، دا د دې لپاره کوي چې په افغانستان کې صلح راشي. زموږ غوښتنه دا ده چې راځئ اول قدم کې اوربند وکړئ، دغه افغانانو وژنه ودروئ. کله چې د افغانانو وژنه ودروئ، تاسو د دې افغانانو وژنه د طالبان
د دې لپاره کې چې دلته فشار وارد کی و د خدای په خاطر مانی تاسو د خپل چوکۍ لپاره د خپل قدرت د لاس راوړل لپاره د یو بیګونه مسلمان وینه تویوي الله تعالی په قران کریم کې وایي چې یو مسلمان قتلول د ټول انسانیت قتلول تاسو دې ته بیا لته څه جواب وي دا سو د قدرت لپاره جګړه کوي هغه د قدرت جګړه پرې دی راځي وربند وکي د وربند نروسته هغه غوښتنه چې که تاسو وایو چې موږ په افغانستان کې اسلامي نظام غوړو څوک نه غوړي موږ ټول اسلامي نظام غواړو او الحمدلله په افغانستان کې اسلامي نظام موږ لرو ولې په تطبیقاتو کې ستونزې لرو موږ دانو چې په کول کې موږ قوانین په د نړۍ په سطحه یا د سیمې په سطحه باندې زموږ قوانین ډېر ښه قوانین دي اسلامي قوانین دي ولې په تطبیق کې ستونزه شته د دین هم سترګې نه پټو چې دغه اسلامي قوانین چې کوم دي د تطبیق ته خنډونه شته راځي په شریکه د دې لپاره کار وکړو چې څنګه وکولای شو دغه اسلامي قوانین چې موږ لرو هغه چې اصلاحات ته ضرورت لري اساسي قانون تعدیل ته ضرورت لري لبیک هر افغان دې تازه آماده ده چې خپل دغه ټولنه د افغانستان داسې برابر کړي چې دا یو اسلامي ټولنه ده او ټول شان باید د اسلام په هغه اساساتو باندې برابر او په هغې باندې ولاړ وي نو غوښتنه دا ده دغه سفرونه هیڅ هم نشي کولی دا جګړه څلوېښت دوه څلوېښت کاله جګړه وشوله حلیمي صاحب که جګړه مانی څوک قدرت ته رسېدلی شولې ډېر خلک ډلې ورسېدلې قدرت یې موقت وخت لپاره ترلاسه کولې بل پسې راپاڅېدل او هغوی هغه ورله رانسکور کړه دا څلوېښت کاله کېږي موږ یو بل وژنو راځئ دې وژلو نه تېر شو که تېر تاریخ ته وګورو عالمي صاحب هلته موږ همدا وژنې کړي دي ټول دغه تاریخ زموږ د وژنو نه ډک دی موږ همیشه همدا کړلې تره راپاڅېدلې ورور یې وژللې ورور راپاڅېدلې بل یې وژللې د قدرت لپاره نه نم هماغه د قدرت جګړه ده راځئ د قدرت جګړه پرېږدي قدرت جګړې ته موږ وایو چې زما اخیری خبره ده چې قدرت جګړې ته د اسلام نوم مور کوي دا اسلام چې دی دا ډېر پراخه دین د اسلام د جهاد لپاره اصول لري شرایط لري په هماغې اصول او شرایطو باندې لبیک هر څوک جهاد نه د قرآن کریم دی یو لفظ نه منکر چې دی دا کافر دی په دې باندې د ټول مسلمانانو عقیده ده جهاد چې دی دا د قرآن کریم آیات دی په قرآن کریم کې بار بار د دې او شو خو هغه د جهاد لپاره اصول او شرایط شته دی ګوره نبی علیه السلام معاهدې کړي دي هغې نه سرغړونه نه ده کړې راځئ تا امریکایي سره معاهده کوي چې تا نه وژنم او افغان وژنم دا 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 نو کوم اسلام دی دا خو اسلام کې نشته ښاغلی حزب الله ملاخیل او سید جهان جهان له تاسو باندې پروګرام ته راغلی مننه شارق تلویزیون ډېرو قدرمنو لیدونکو اوریدونکو دا زموږ اوسنۍ خبرونه تراتون کې بل نوې خبرونه چې بس تاسو په درنه خدمت کې حاضر کو تاسو په لوی متعال څخه تاسو پاره خوشاله اوسه کال اوسه علم ملش